د ساختماني ودانیو د جواز صادرولو واحد مرکز چې د اسلامي امارت د مشرتابه د یو ځانګړي فرمان له مخې د ودانیزو چارو د اسانتیا فساد مخنیوي په موخه 3 میاشتې مخکې رامنځته او پرانیستل شو. تر دا مهاله په غزني کې هم 1500 کسان دغه مرکز ته ورغلي چې د مسؤلینو په وینا 80 سلنه هغو ته د کار اجازه ورکړې ده. 1500 عریضې زموږ د ډیټابیس کې ثبت کړي دي او هغوی تر بعضې اجازه ورکړل شوې ده، شاید 200 یا 900 یا 200 ته اجازه کار ورکړل شوی، باقي ماده تر طی مراحل لاندې دي، هغه بیا چڼېږي. بعضې وروڼه چې عریضې موږ ته راوړي په دې کې هغه عریضې هم داخل دي ممنوعه ساحه دغه بیرته موږ مستردوو. دا فعلا بعضې مراجعین ناست دي. د غزني اوسیدونکي د دغه مرکز په پرانیستل کېدو خوښي څرګندوي او وایي چې د دوی چارې اوس په اسانۍ مخته ځي. مخکې چې به چا اجازه اخیستلی د کور جوړولو لپاره نو یو څه منډې ترې غوښتلی، یعنې یو څه کار یې ترې غوښتل، وخت به یې هم طبعا نه و. او البته اوس چې دغه مرحلې ټولې ډېرې اسانه دي. څه اندازه تغییر ورسره کړی ده چې کوم وخت اسلامي امارت و خلکو ته دا اجازه ورکوله چې تاسې ساختماني کارونه شروع کړي. له دغو سره موږ ته د کار زمینه لږ ناڅو برابره شوه. و متاسفانه دا ویلی سمه چې د کارګرو شمیر بیخي زیات ده. یو څه ناڅه خو اوس هم تغییر پکې راغلی، خو موږ وایو چې نور هم باید ساختمانونه جوړ شي، کورونه جوړ شي، سړکونه جوړ شي. دغه د موږ غوښتنه ده چې د خلک په کار شي، ځکه د کارګر خلک او مخلوق په هغه باندې زخته ډېر خلک بیکار دي. ساختماني ودانیو ته د اجازې ورکړې واحد مرکز داسې مهال پرانیستل کیږي چې د هیواد د نورو ښارونو ترڅنګ په غزني ښار کې هم خلک د کورونو له کمښت او لوړو کرایو څخه سر ټکوي.